السلام علیکم عرفان بھائی، ماں نام چدا کنا آغا سجاد دا مرا چدا دے خیرو خیل پکا دے خورا خیل کلی چدا اغا اسی دن کیو او مخش وڑان دے دا مانے چھ بجی دا خبر وا چھ مطلب مرا دا مشرانو نا اورو کنا مش خو پیدا پیدائش عمر مکم دا دورا ندا او مرا آغا وطنی خربوزی ندی کتلی او نمو کرلی دی نو دوی چیارا مش با مطلب دا وطنی خربوزی کرلی نو بیا به مطلب دا بوج موج به چې دا بیج به موږ وچ کو او دا ایرې چې ماټې چې دا ایرې چې به موږ یې شللې نو بل کال ته موږ هغه بیج کارو اوس دا خربوزه چې دا د دې بوج چې یو ور مطلب ته وکړي بیا کدا ته چیر دی پیداوار به وکیاو او هغه شای خورلته او هغه شای خربوزه چې دا کنه د نه دا تقریبا تاسو 40 کرنال یا زیاته کم کنه جی بالکل دم زکه تاسو په کرلې دا جی جی په دې باندې تاسو ټوټل چوره خرچ راغله دا یار جی په دې باندې خدا خو موږ پایل زل او زکه چې دا ټوبیل چې دا د موږ او نیر ور سره را الله کنه مروت کنال نیر نو دا موږ پایل زل موږ ور باندې خرچه زکه زیاته را الله چې دا شاپرې مطلب ته ګوره دا شاپرې ولې او هغه سریاوی مطلب چې کومه شاپرې ور باندې تقریبا 5 لاکھ روپو پور موږ خرچه ور باندې راغله دو باندې چې کله بیماریانه ولګیږي بیا تاسو چا سره رابطه کوو چرنګ د ویانې پکو عرفان بھائی دا چې کله شاپرو چې نو دا بالکل محفوظ ای کنه دو باندې بیماری نه لګي بیماری او چمجای خوري نو اندر نه چې دا د دولي چمجای کټګي یغه خپل دوی یغه بیا موږ مطلب په چو درو او بیا وب پسې ورکو نو یغه نه بعد چې کله شاپرې موږ ورنه لګي لری کو بیا د دو بیماریانه زیاتې سي شاپرو سره سره چې چرنګ موږ شاپرې لری کو تور او سپین سره ور سره ورکو او فوراً چې دا د موسم ولا سپری پوکو چې دا اغل مر سره چې دا موسم سره ومني یغه نه بعد د دوی مچتا هغه مچ دا په ډنډر باندې چینی نو هغه ډنډر وروس کی نو هغه ولې چې د بالکل وچ سی نو بیا یې غثره چې د مور زرات ولې سره خبره وکړو نو مور بیا چې دا غ دوی ورته رارو بیا سپری غانه ور باندې وکړو او دوما خبره بیا چې دا د خربوزې چې کله دا ګل ونیسي نو ګل چې د یغه ول مشتاغه ګل بیا خرابای نو یغه سپری مور ور باندې کو او بل چې بیا دا واړه زخه ونیسي نو د زخه چې چمجای کیږي نو بیا هم د چمجی سپری چې داغه کو کله شاپره و نلرې کومره آر اور سپری په ګو آر اور دوی ور باندې کو دا چور ټیم چې بیا رسیږي دا تقریبا 40 دن چې رسیږي جاری تاسو څه خیال دی بیا به تاسو څه شي شي کرو په دې مزکو چې څه شي څه شي کیږي یاره جی غنه په چې کیږي عام د میوه بوټي کیږي دا یو شای دا چې د مور مزکی کوي نه هر یو شای مطلب لکه زیات ته بچوره فائدہ ورسی لکه زیات چې بجی ډیر زیاته فائدہ ورسی خپل خو بدای ماړه ماړه چې مطلب نور علاقو ته بدا غنم او غنا یو شي بالکل به ورکول سي تاسو چې چوره خرچه پکړه دا جی بالکل اوس خو دوه رسیدلې دي خلک راځي دا د وینو چې وری جی تاسو دا خپل پیسې په پوره کړې دي او ذاتی ګټه مو پکړه دا کنه مو دا کړې جی بالکل شر خو ژلې ګان ډېر زیاتې وس لیکنه نو ژلې په وجه سره چې دا کنه دا ولې چې دي دا کوم بوټای د خربوزې ولدای خراب کړ مطلب مرجونو والو وچ سللې نو یغه په وجه سره چې ان شاء الله خپل سر خو بو کی خو د دې کوم چې مهنت تا خواري دا ډېر به انتیاز زیاته ده ګټه په ولنه کې په دغه واجب باندې چې خو تاسو نوی وو بل ځلې ګانو په واجب باندې یا طوفانو په واجب باندې لکه دغه تاوان وکړو دغه تاوان وکړو بل بل جی ختمو هغه دا کوم چې تخم دا کوم سپریګانې دي ډېر دا ډېر زیات تبي دي ګرانې دي او د ریټ چې دا ریټ دی هغه شاید دا ریټ نو ریټ نو تقریبا 40 روپۍ 30 روپۍ کیلو چلے ده نو یې په وجه سره چې دا نو ګټه باغ شاینو